قال تيمون داري وسفنه داري تي تاريخوس زخو دي بشر منو تمول زمانوم ده كبرخان لنداري ربرخان وكونه جور كار نكاي نكونه مكار نكاي ولزتا د شيشه كخارم زدا خير دا خو كمال ديواله ها وا وا بص بابا دي كور كزيم داستا لي صوتو لي دي انا غادي ندونا سكلو دي غادا دونا سكولاي دي هو خدي سكتي سكتي شنو كوري دي شنو درا انا بيش انا غادا خبيرا كران كار بانغ ماوا خبرك لا خزنه دا سما سرما جيدا ما وصل دابا بيامين دابا ولا غار كرتاس نزم نزات الشكاكة زما هذا خور نوم مخبلة خلوها نخلي ضربي لا ضربي لا ضربي لا مخبلة خوارك انا زما خدرات لكو خيك انا لكن ما عساش خابن ديما انا خدي خدي يتيما ده دي قطعنا خدي ما ولا خلاصك خنشا زما پنور بعد غصة مكرا نور دي ترغور شيت كاي غصه بنرس هغه بكم اوردي چې تب خبره ووري ووري نو پدې يخ يخني کې ووري کم دي پدې وګونو دې کانه پروزا ما کې دسه کم یو دا کې دې اکل کم یو نه چر دې ما زما د خوينه خو خبرې وري او ترغور دې بيري پور وي او دې بيري پور په چړي باندې څه خوراخ لګاوي خو نه چا وادي دا خو دې چا وادي دا تون كسور ستار دا دا انا دسته كل فلا خان جو کردی خدای نیک بخت دا سیده ترنیم لگه سوری چه چنده حلالی دا پارا چلی بار پولیس ده ویم سی او کدان تلاس کم جسی گلو بات خونی چه جان دبلاس کم سنگا برباد چوما اوس میں کدل لس لوٹ ونی وہ کلے نو پا گڈا بچی پا گڈا باند دان پوری کا کیا چی شے دے ڈالر ڈالر دے پرست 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 دا ولی چطوری دا ولی دا پاسا دلگی خوب از کار بو بس بوچ
کارو شو کار خوب اوس کیگی سریام مجری پلار غصو که او زمان پلاقه کی مجری او دا غرامو دا پیسی دی لخته لور که ها خدام لخته خود دا دا خوب لخته ده دغه دا چیتر دا بگو دی کتی لخته دا تو بیل نوس لخته خدو که چیتر خدو با ملاد بیزار که خوب بچنه چپ شاپ چپ ویم خانجی مو که واردات بندی گرفتار شی بیدی سرم مجره کولو پرچه پکرد که خانجی از چیشی پرچه کرد که وی اول دارت دو خدای خاطر وکر که پا دیرانونو بانی کچرا طولی یا بس مجره وکی یا بس چالک و پیسی ورکی منگا جزار خلقو دا چیشی که وی بس پا در دپت وی دو مجره خرچه خپل قبضه که واخلی خجی او مجره من گرفتار که زبا چیشی تم گرفتار وی خوب بس مو پسی رازه غلی دو وی من بزرگه تازه من بزرگه. اگر نبود خیار خالق دیگه خدا دیو و با زی مختصر تازه مختصر. آبری ما کواده ایه. خدا که بیا. از آبادش چه خدا داره. آبی را بسی. دارا خدا نه دارا خدا نه سریع ولی تو مسیح. یه جک چی پدی داره نه چی پدی داره. مرا خودم بی خوب بازا نتایی نمان در دلده خود مرا دی خیلی دا دیو گورا خانتا و دول چه منگ پسی رازا بیکل خدا خدا ما دی بیا کود و نره وی رازا خاص وای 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 چشته د من دا والا من ته ګمن خنیو اې چې تاری ته بوتلې وې کنه او یو شو باسي ګری در باندې اړولې وې بخبل باندې وته ول چې دمان څه چې میراثيان مې بس خو خنه کینه کنه ته د پاره زما خنه سپری ما ولاده غرکا خوشه د میراثيان چی شي یا دا چې خدای په کاه را وړي دی یو پیدا شي دغه درس د پرتنګ درس د پرتنګ دغه یې دې ته میراث وای وای هر وخت ځان باندې دی دا وسو دا به به وینځم دا ما ولا غرکر داسې یختنی تو وقتن اصلی وانه آگه مملا دی بوما دا چی شده دا چا پالا دا چا پالا نا دا چی ترا دا چی ترا واد زبلنا زبلنا زی خود تالی وانه سپیلا میکن گورا بیا ما سر مگرزا بس خون کار کوا زال لبس زال لبگرزم زال لبگرزم خدا یو تا پوز بدا نوکم چی دا غرشتی دی چی شی وکم ها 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 هم درشته بده ده سو ویم درشته مسئله نمسم ده کشمیر مسئله جوره شد ویم چه پلار می ده ده لالپری پلار تا مخامخ شی کنه تا پا خوده ادبار بکن تا با ویچه ده اندیا و ده پاکستان ده کرکت میچ ده مکمل درشته میشتی هیری بس سم تربوران دی بخپلو کی بس چرگان دی مکمل تو گی یو بلا ورکی پاپا تا نپوی کچه دینه با چی شای جوری گی خدای با دی و بی تو بگارم خوچی شای وکم نا نو دا با چی شای کی گی نو ایم انان با چی کم ده کده سوار نقصم از جرگا پی کی اللہ دی با که خیر واچی بس پاسی گا چه تو مزدوری وکم اغیرا بانده بیاران شیغی خوبی دیتا نو گوری خود سره را گیری او تاره که بیاسی بازیگری مازیگری آنی رازه زمخ که شمخ که شده چی شه خدا کرده اگر نه چی شه ده الله آفرین خزی آفرین و مرشته دی در لور روانه ده او دول سنگار تکه دیره نه بس که خواره تا تا پا دیکول کسی رو زخ کارم ولی ده خوشحالی پا موقع بس و خیرن خجد غرزی سو خوشحالی و
ویم دوم را پاسان رانا تربروخان خوشحالی و نلی دا نا چطو ساخه سر تربروالی پالی نو بیا غلا دا دیخپل لونش تولی برکی نا نو ما ور تکلووی چطو سبا دولی راولا یو خود دور که امگوی ما جوڑا کرو دا جی جی یو خبر ده توکم نو خپکی گی خوبا نا ویتا خپکی گی خوبا نتا نو بست کنا یو لگ دماغ کیو نمی نا نستاده ده کاکا جی سرولی نلگی کاکا جی کاکا جی ستا وی کاکا جی ترتا وی او اے آغاز ما تربور ده تربور او گولد آغاز فارشونو بلا تا گولی نکه اے چه تربور تا ده غصا کی گی کنا نو پا تربور ده غصا کوا زما پا لور با ده غصا مکوا خلیشا چه لور ده تربور سید کئی نو غصا بنرد زمارا ده خبور خوان دیرشتا بی خوان دا ویم سیپات دیم وکا او دا توریانو دا ملک سیپات دیم وکا نو دا مولا خمبیرا کچه خمبیرا چه نو پا آل تا خود توریان و سیگل تا خود ایک شازادم وی اغام تور وی اغام توری از خود سپینی مکنه مولا دی ووا مولا دی ووا تا پریدا دا خبری روان چی تایی خپل خیل سر خپلی رشتی گوختو لروانه نه نو خپلی رشتی لپا خپل روانی نو اغا پلور دی حق های نو اوست دا چیش نخوال پلار خو می دیار لزل لارو دیار لزل لارشی ورسر تربرولی وکی اغوا پاس راجی ایستی جولا نکی اغا پلور دیم نی راجی باس آرائی خانجی دا خوا تقنیر کسان دا تختی دیو دیو نا ابو خطاسو دا تختی دلی نو بو خطاسو پسی روانی خطاسو دا تیز تیز روانو مگدل لگروس و باقی اگه اوز خود سر لار چو زی چی زو کنن آن زی چر تزو تانی تزو کنن دو چی تز نا دانا که خوزا مونگا ڈیوٹی دا تاسو سکوه درست تاسو خود ڈیوٹی دا کو مونگ بدا سر خام خام تانی تزو او کن وو سیروکشه مرا تانی تزو خانجی خبر آو را اے ولی خانجی کونن دیستا خانجی تا تبی خبر آو را تبا ایتا کونی خلی آوات را که پوش آو کاری پوش ولی اے زکونی مسا نا جی خبر آو را خلی آوات را که چی چی دبارا خبری آو ری اے خانجی تا چی بابو بگنا چی خبری منو ری تانا کی تاسو آو ری زی چیزو نا تا ما سر تانی تا سلزی زنن ارو تانی تا زم نا زکور تا زم خانجی خبر خوارا نا نو که اوسی دوانا تانی تا بیلیو نو بیا تا دی تانی دار ماز غما تا معلوم دی کت دتا دی که وویل چی زا چی زو نو بیا دی نبوزی او کمی چی والا هی که دتا لار چم نزو بیا دی پا زور بوزی معلوم دی ما تا بس غلی چا تا دازی کار وکا تا خپل کار مار وکا او دلش پلار تا وردما چی لاشم ورسا نا زاره تیمون زاره وز پنی زاره کتا دوخو مخبالا نمو وقتا تبور خارس کای نا تما تا دوویا چستا بل رشتا نا نا ترشتا چالا گواری دغلا نو دیری ودی راوستو دا دغا پا مومونی بورنو زکی موتاوی چی زمنی سرا درومم کچنگی اوز خودور بیل کن ندار کن یارا تسو کسکی گی غلیشا بونه به نجلاوی سپر لسم زل میره چی دقا کول لار درومم لالا شل زل رازا دستا خپل کور دی خلا دی ما تشا خپل کور ور تا موایا اوز پرا بند خپلی سی دا او کی دات نپی جنی ورکا خاجی خبر دادا کنو باس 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 اوز خود کسی ختم شما
تا خبر ولې وړي چلا غني کې بنا ګونګای وي او ته څه وایې کته مون خبره سمې لرو کوګو او تورون له دونګې دانګم با خپل کور مې ستاره باندې سو ورته ما خبره ده واکه ده کاکا جی خپانه چې ګوره ته چې و دانګې کنه نو که خپه دې ماته شوا نو به چی شي کې خپه به خپل ځان نقصان د چی چی د پاره ورکه یا زما خوخه ته سوي بیا بیا تر ګوره چار څه وی بیا وی وا خبره مې په ګولاو غوګونو ور را چې دې ټول لورې ستابه په هر قیمت باندې ز خپل ویلا کاوم خا ایو لستو لې کالی به زما دور لکه ټول دې شو لس من روجي بمراکه ټول دې شو د پلق پلوق لز جوړې جامې به مې بلور لکه ټول دې شو دا چې شکه غلا شو لز جوړې سندل ممول د وګدو سکو کې ټول دې شو لکه تا را پېزي غلا شو مو ته پرېدا جن لا بچم ورکه او لس من مټي بمروړي ټول اس من را شو د بار کې ګران د څنګه چې شو غلا شو مو په یو ځای کې هردونې مټي د کول لري لا غار په څو غره مو ته ویل کړ یالګه پس پس مو کوي خبره پڑھاګه کوي اوس بل خبره وره لس من به غوړي راوړي لس من به چيني راوړي لس من به چانه راوړي لس من به جدين دا خسر بسره غوغه راوړي پوي شي به پوي شم هر څه به ټول ټول شي دا لس لس خبره نه وکنه چې کله دا څه تا خلاص هوا غه لا لا مبارک شه خوشاله ته تم مبارک شه و ما دا دي چی شه وک چی چا دی وک پلار دا چی چا دی وک چه می وک خو دې تورې شتا می وک کنه نور می چ وک و چی شه م وک دا هر یو شه چې تا دولت کو دې تر موږ چی شه ک هر ته خو پریدا دا کنه چې کم تا دولت تولیک نو دا به دا دې ک جوړې پزو زر په تول دې پلار چی چا کې دې وخت په کبار کې چی چا دې چپ خلې شه تا بیا کوکی به نوای دمو نو ما کمردین دا او ما می شتر خخ زون لو علی دو ما ما پلار از ما نم کنا منم امه شتا ترخز خپل ځان تا والدا خدا دې زمونږ خپل تر واه تا ولا کنه دا دې چی چی وک ته غلا شوا جاي ته نه پوهیږي په بازار کې دا چې نکلیڅو نام لویږي چې دا چا دا دایم نشي پیژندای په نو خدای به دې کوم چې دام و ناجاده سرا سر ناجاده دوکا بازی چوا کنه دا ته چی چی که پلارا خدا دا پریدا سونه خو مت جوړه کده نقلی جوړه خدا نور دا دا وری چ شو دا چی نی شو دا نور تا مان کی مت وګم دولت من به وکم دې تر بچی چی کو دا ته ما پتی پویکا خلایشا دا دې مو کور دې مو و ما لان جته جوړه نشی پلارا کنه مو خدا جانو کنه ورګه شل دا مې لا تویری چې دې مو په خبرو کې خبره نه کاوي څکه خو دې مو په خبرو نه پويږي دا وسوسه ورزما په خبرو نه پويږي نه پويږم تاسو خبرو بيخي نه پويږم دا که خلون جاده کنه چې د دې جبه دې ځکا او دې مو جبه دې نه راځي دا کړی خدای زما دې توبه یو څه چې وکړو سبا کا ولا انجه زارتی ما زری وصفنه خو ایدارا ولی چی شه وشوه خدا ما دی توبینه تو دما جو گیده واده میده سترماش خی بچی دی خد دلیده مورا پلار دی خدی سر خودی وڑا کولو پویش و ماغی بخی کمون خوی خراب کو کنه خدا را پریده دا خدا خوشحاله و راز دکنه نریده ته خوشاله شپه ده کنه نو ما دا خبره کوله کنه دا خبرې بانو کونه په خپلو کې نو ما دا خبره کوله چې ګوره کنه ستا خو دلته یکم دی په دې ګودام کې لومبی شپه ده کنه نو په داسې کار کې کنه چې ګوره زاړه ټیمان چې کوم دي لس روپۍ ګوره کلو به اخلي لس روپۍ کلو به هغه اخلي او زړې وسپنې دا زړې وسپنې چې کوم دا خیر دا خو وسپنه ده کنه دا دېرش روپۍ کلو به اخلي خپانه چې ما په خبرو باندې دغه چې خو تاسو مې ورځ ده ما سره په دې ګودان کې ورځ نه ده شپه ده خو ته ما ته دا وایې چې تاسو ځان ته واده کړم او کنه په دې ګودان کې نوکر کړم
نو دغه ماري کورم ګدامې کړه څه بعده خبره خو نه کزو د پلاست دی یاده د دې وسپنه مسپنه راوړي نو اخله کنه مزدوري ده کنه نو ترې خو په باغ نه کاری مخوي چې زه به تاله چیرو ټیکومه ستا کپري به وینځل ستا خدمت پکومه خو ته خو په ما مزدوري کې مالی را چې شه ته تا خو څه مخ مو پرته ونه لاحمي در باندې مزدوري نه ده کړی خانده دې وخت لګه وخانده وي چې شه ته ولا پاته دو چې خزی به ارتا شیطانت کړای وی ما ورته سویل دي او زه به ورته ولې شیطانت کوم او زما کار څه دی دموله مې کومه کار نه جوړوي زه خپویم چې هغه پلور به ارتا شیطانت کړای وی داسې کاکا جی او تاته زما پلار سویل دي خدای خاطر وکړه د خدای خاطر وکړه اے پلار بس پری دادا تربور ولی وته پیدلا لورم درکا کنه دات چی چته د دې دشمنانه چی چا جوړی خنیشا دی وته دی ماورې نه راشویې او بیا سخر طرف کاوی خدای زما دې تو وی باسکا کنه پلار تو زما د غانه د چی چی د پارا جوړې پدې تربور نه کې ته مو څه د پارا بربادې مو چی چی د پارا کار کې پری د چا می بدلې ته مو کار لاله چم ستو د کوم مطلب له مطلب دی نه پری د پړیا خبر خواره کنه چه په خون چه اوسکا ویما سر دی چه مخری بطل اول که دیا چه اوسکی هر زیر کی هر ٹیم کی بدیا لگی اون داگه لانجا بای دوڑه کری اخیر دا دیر بچی چه دوڑی دی نم چه جامعی بطل ای کم چه کار لبودو داو کسا داگا غوشه لیو کسا او تر دورشو چه پا مو غوشه کاوی او بیا هم تاسو دا پیسې نه راکوئ اخر ولی وی والی نو زه خبره راشه د پلار سره سلا خو وکم کنه ما خو تاسو نه پیسې نه نن د پریدو لار سره د خصله وکا سبا به رټیم نه تا سره که سبا د پیسې را نوړې چې بې زمانه ګیله ونه کړې دله خبره دې وایم منم کنه خو ته دومره وخت خو مال را کوي کنه چې پلار سره وخو ګوړېږم کنه چې څه کړې چې خدای به دې ووایي که درته نم خبره ته خو غریب کباړي سلاړی به زما خو یو اوس مونه چې کم دی نو په دوه روپۍ په پنځه روپۍ را غونډو نورې خبره پرېږده که سبا پورې دې پیسې را نه کړې دا خپل سر ماتوم او داوا پتا کوم پوه شوې کنه راځه الکا مولادي ده تنيك الار وخيلو راولي لكو
دلسو مال پا دولار راولای راولای دلسو مال پا دولار خزی و خزی دا کور سامانم دا قرضو پا پیسو کردی روجی غوریم دا قرضو پا پیسو روڑی دی نو شرمی گو بنا خلق را پس بار داره وی تو خو کور که کینا حکومه چلاوا ستا دلاتا چخی موا دون دنیا پا قرضو ودونا کئی خزی خلق ودونا کئی خدا یو تن نا پیسی اخلی دا خدای بینصابه دا خو پا طول کلی که جارو والی دا دا هر چان پیسی اخیشی دی او دیل اسه که اس پلار تیری دم دا کور مخت اگدو کتارون والار دی تو باوی که دا نازمه ادونو دا والار دی او دبا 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 نا نستلا دیو تا دلسو نسو سیزدونو شرطو نلگون خواران ده دا کرزو دا امیلونو ندکرن امیلونو ندک چه واسه نونو پا کرزو بے وادن نکو دیتا چاویل چه وادو کا خوار بڑا کو پتن دشتا چلور بابی پسا آلو گورا پلارا خلق چه دا چانا کرز آخری کنه نلگ واخو دی آخری کنه تا تر واده پوری دی خلقو دی ویلا چه واده سنگه بست وچی نو پیسی بدر کن بلکه دا واده نو اولادی بلا در کن دازم سوک گئی مالی به کرز اخشتلی دی تو و دلا وز کرز خلوصاولی دی تو کرده دی مولا نا نسو بدا دوم را زرد واده دا کرز سنگ اخلاسو ما عجیبا خبر اکی خبکی بما کبر خانه زمان اکالی وخلا او خلقو لیور که چه دا قرز نپخلاشی نیارت تانه کالی سنگه واخرم دا چه شکه چی جونوی نو کالی بنور راشی دیکی ستا دی زد سوال ده نا دا کالی دا خلقو تا نیچم ورکا ولی واخلا انکار ما کوا سلا کسی واخلا کنا تا دا چی شده پاره وی گوره پلارا تا دا ما خبری تا لگوا که دا تخپلم گوره لولباری باچه دا کالی مولا رو کن او تلوڑ چا مولا لگی چه رو را دیر خلا از کبر خون سارا گرنه گم لگی گوره پلارا تو خودی خاطر وکا خود دا باتا دا باتا دا دا تکی دا کالی نکلی دی پا خپل دی راولی دی پا خپلا کسا بچه چی سخر خوخ دی ونه پیجندو خزی دی ونه پیجندو نخالف دی چو پیجانی خودی همه دی ویزان دی ماشون جور کرد دا خلق بی خرسی نه ای کبر خونا بچه دی مو خبره وروا خلکو لیمه ویر که چی دا کالای به نخرساو دا به در صدا دا مونگ موند بی او چی پایسی دیر کو کنم مونگ لبا خپل کالای رو کن یرا والا چه مازه کار کهی خو بسا داسی با موکه من خانجی آقا کوره ده ها دا کوره دیو آو جیو درسی ها گول بر دوڑا بوا خواهی جیو خانجی دا خو آقا آقا دسته آقا دا آقا که ده خودی آنک بخت ده خانجی خیر خودی کن پولیس دا چاکور تا خیر ده پاره نزی نه تا ده خلکو ده خپل پیسی والی نورکه تا چه ده قرض آقشتی دیا اما پیسی والی نورکه خلق واخ خودی راکی کنه دا دی دا وینا مطابق تا سر واخ ختم ده پیسی ورکه واخ یا تانی ترازا او در ادل خانجی لگه گزاره را سر نشه که ولی گزاره پزه با گوری گزار در کم کلاس کی دیسه دی؟ کالی دی جی کالی دا کالی دی کرزدارو لور که کنه چه دا کرز دی پخلاشی
وما بالکل وار به کما وار به کبا خو دا به داس هی کنا چې دا به ګوره امانت زما چې تاسو خپل پیسې واپس درکم کنا نو دا به ما ته واپس راکوي په دې شرط به ولا ورکم تاسو ګرانه خبره خو نه ده خلیشا دا به خرسه چې قرض دې خلاص شي خو جی خو مول نه منم ورکا ګوره ورکا مال راکه مال مال خلیشا مال راکه خلیشا مال راکه زدر ده مسألة الكل كنا يلا نكالي سو طولي دي هذا غدا دولس كيلو دي غدا دولس طولي دي خلصي غشة وزرع قرجي داخو شب دابا طوم فما خرصي شل زرون بيت طولي شو تيك دجي نيمة توالي نيمة زوالي مجي تاتاتو چي شاكا ويدو خدانك بغتو بخبر خدا الفيكي قداخو غلا يا شمرا اول دار سيب سيب بكارونو كي قوتي موا زمرا سينرين دلا دغه د څورې جي دا خو ما ته پته ده چې و 500 روپۍ توله دي ته مې پورې راکې خو راکې یاله کا تاسو ټول پیسې ما ته شوې ما پس راځي ښه ټیک ده ټیک ده راځي له کومه پته چې شابه کېږي الله چې شابه درمینه خوری خو پلاس ایک کنه سلی خرابه سا ویمدا ولی خرابه سپاکو می تا خو نوینو زدی یا خدای پاگا حقا با کم اوردی چه تا با خبر ووری ووری نو پدی یخ یخنه کی ووری کم دی پدی وگونو دی کانه پروزا تانه وی تانه کی سوک دی بس دیلا کلی ورکا اثرات پلاس کرو ما نن بو پسی کار راجی سا بابیلی سردران و کرم بیلو پیدا دی را دی خواب یارو خونو مشاری دانده تنشم میلی لکه پا ٹیوی دی تسبیر راجی آواز دی نرازی تاہاں سوٹولو تا خو خپلی خپلی پیسی درو رسی دیکھانا خبرو آورے بیام گواری بیر دا کبار خان دا کورم خیتون وینم پیسې درته ملو شوې اوس ګیر لگا وېده چبه ډیره خلا خانجی شکر دې خپل پیسې راته ملو شوې خلک په مونږ شت دی وی حرام ګټي دا دلالو ګټه دا دلالو دویم خانجی چا باندې چکا اسې نه چې نقلی وی خانجی دا بالکل رښتیا وی غلې شه ماړو وعده له څوک نقلی کولی کوي دا دې چیزو هغه زرګر خان راوته کته به وخت ټیک ده ټیک ده راځه السلام علیکم زرګر خان وعلیکم السلام بخیر علی څنګه ده خیر ده زرګر خان یار ته کالی وګوره چې دا اصلي دی او کنه نقلي دی تاسو سره نقلي دی خان جی دوکې کړی نه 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 اصلي وای تو ګور زرګر خان سم ګور نقلي دي خان دي نقلي دي زرګر خان ته بده که شوی وګور سم ګور چې اصلي وای دا ګور او دا ته نو یې کنه خان دي چې بالکل نقلي دي نقلي دي نقلي دي خان جی خان جی قانون دي قانون او قانون نه به وشه کیږي ها مال تو کرا کړه او والله یک دی پریکدم ان دا خدای په بخت د واده د لاس نه دی کنه د کرستار د لاس د کرستار د لاس ته ورچا وګور د کور مخه د بجو په داسه ناس دي داسې چې په خدای خو چې بس مکه شریچ لګی دی یو کچې چې پاسېړو نه ډیریا چولې دا خګیر بدوشو او دا لا چې شکه په امر رپورټ را باندې کړی ما ولادې غار کته غار ته ها نو بیا دې چی شی وکړ چی شی وښه باز د کرزدارو چې کوم ځای دی مواري به یې تاریدار سه واغسته هغه چې پته دې بیغامه شه دا قرض بدل زه خلاص کړم
نبسو سکدا تی کارت نہ خبر شو سبس تامی خیر نیچ اللہ دی زما ملچ نانو اس پا چی شیک ہے فتش ناس خم اس پا نکی گی نانو پو لانم نکی گی کن او دی با پار دی مال دی ود ریگم نو چی شی با بود ایستی نجوری گی دا طول لانجا دی چی شی نجور دا دا زما دی سخر دلاسا او دی پلار دلاسا که سخر می شرطونه دیگه دل کنه او پلار دی چکم دی کرزونه ناغش دل کنه نو نباده بسی پولیس را تو او نبه تانه تا بود لی ما چی شکلی تا تا پسو و دری دیو اگل دی والا زو لاریم خواه نو تا بیچه ما سکری دیو او کنه نو ما چی شکل تا خو هیس نیدی کنه کنه تا خو زنگ سیم شک تالو کل دی دا دې سیکالي زما سره زما پلان وکړی دي او کنه رښتیا وي او لا وی چې ما سګړی دي نه نه دا خو د موسم نه چې ما چی شې کړی دا کالي خو د ما نه په خپل واغست کنه بل ما نه خپل کالي واپس راکی بس زب وی شو زما قرضداري خاتمه خبره دي کې دې کې چی شې ده او بالکل ټیک نه دا کلی دی واخلا زه له کو ان جی تا خو خپل پیسې قرضدار له ورکړی دي ته اوس دا خپل پیسې د چا نه غواړي دا دې صحیح خبر وکړه ثبوت خورا سری وی کنه وایم فورن به پرچا کړه خانجی دا 50 او 20 بالکل بالکل خدای خاطر وکړه دا تاسو چی شي کوي نیک وختو اره پرچا چې کټ کوي نو کټ کوي خو دې ګوره دا بے شرمه دا پرچا خو په موږ مکټ کوي دا تاسو چی شي کوي او بے شرمه ها وکړه دا چی شي د پاره ما شرمه وای بس ټیک دا او په یو شرط ما ته ستا هر یو شرط منظور دی ترانه درسه دا خپل ملګری به وخی ما څه ګناه کړی ده ګناګار او بی ګنا سره به بیا ګورو ما دا خو قانون وای نه کړی ده زه خو مجبور یم ما مرغور شنو خوی 300 دوبو اوس کو 300 سات شو دا کوم خبره ده موخه 300 او 300 سات دا کوم خبره شو نو دا وی ممی شرمه وا ما در لبل د پوکته کنی ډیر سخت کی وله وم چالانیکا چې پته ولا چی وای وای خاجدا چی شا کوی تا خو تاسو په ما باندې وټه کول نه زبا تا تا ویم چی کویتو دنگا نو تا با کویتو دنگی گرفتاره که لبا خبر خدا کشاب رایی کنه ای لگه خبر خواب رایی کنه ما کشاب خدا زی کار وکی کنه جلی کورا پوری خونی بوده چی کول سادر پر آوال بکنه زشاب و بشا اوالات که باشی کنه وای الله وای وای